چا چې انګلند یا انګلستان هیواد د افغانستان لپاره پریښودو. څنګه مو انګلند پریښوسو که موږ ډېر خلک لیدلي دي چې افغانستان یې پریښی دی خو بیا هم رالی افغانستان ته، علت یې څه و؟ 100 میم کړي دي او 50 میم وهلي دي او 15 لوبغاڼې هم سوځولي دي په یو اننګس کې. دا کرکټ درنو لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې مو منئ، په دې هیله چې ټول برک روغ جوړ او د صحت په جامو کې به پټ اوسېږئ. د کرکټ او میلمه په خپرونه کې نن له یو داسې لوبغاړو سره یو چا چې انګلینډ یا انګلستان هیواد د افغانستان لپاره پریښودو. که څه هم په انګلستان کې دغه ځوان لوبغاړي ډېر ښه ځلېدلی دی دغه په کورنیو لوبو کې، خو بیا هم نوموړي انګلستان هیواد پریښوستو تر څو راشي افغانستان ته او د افغانستان لپاره لوبې پیل کړي او د همدغه ځایه مخکې لاړ شي. دغه لوبغاړی صابر بهرامی دی. بهرامی صاحب، ستړی مه شئ، که په لومړیو کې خپل ځان لیدونکو ته معرفي کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زه صابر بهرامی د میدان شار د ولایت د نرخ ولسوالۍ یم. ډېر ښه. که عمر مو یاست، څو کلن یاست؟ زما 21 کال عمر ده. ښه، ډېر ښه. کرکټ مو کله نه راپیل کو؟ څومره وخت کېږي چې کرکټ کوئ؟ تقریبا 11 کاله زما د کرکټ وسول. ما به ټینس بال کاوه وړکې هم ډېر کانو براته وویل ته راهل ډرایور ونې بیټنګ کې، بس همالته مونږ په چیر ګاونډي یو ګاونډي مو هغه اکیډمۍ ته بوتلم، هماغې نه ما کرکټ پیل شو. ښه. په کور کې مخکې کرکټ چا کو یا چا بل چا تشویق کړی کرکټ ته؟ څنګه مو د کرکټ ته مخه وکړه؟ د مونږ رو رو نو ترو تر زمونږ ټول ټینس بال کاو ټول کې وزه وړه کېوم او ما ډېر ښه بیټنګ کا، بس ټولو اسپیشلی رور مې ډېر زیات تشویق کړی، ما رور مې ډېر زیات سپورټ کړی. که د دې په باره کې معلومات ورکړي چې بیټسمین یاست بالر یاست؟ قسم زه معلومات لرم. زه بیټسمین آل راونډر یم، رایټ هینډ بیټسمین یم او آف سپین بالر یم. کوم مسلک درته ډېر جالبه دی، بیټنګ که بالینګ؟ زه چې کله بیټنګ ته ځم باندې چې کوم خلک ناست دي نو ما ته وایي ته پوره بیټسمین یې، بیا چې کله بالینګ ته راځم بالینګ کوم نو بیا هم راته خلک وایي چې ته پوره بالر یې، نو ما ته دواړه جالب دي، دواړه یو شی ښکاري ما ته. لیدونکو کیسه ورته دې ځای جالبه کېږي چې نوموړي د انګلینډ هیواد پریښی دی او افغانستان ته د کرکټ دپاره راغلی. که څه هم افغانستان کې خلک چې دي افغانستان پرېږدي او انګلینډ ته ځي، د انګلینډ هلته لوبې کوي، خو دا برعکس انګلینډ پریښی دی افغانستان ته راغلی دی. په همدې به خبرې وکړو، څنګه مو انګلینډ پریښوستو؟ که موږ ډېر خلک لیدلي دي چې افغانستان یې پریښی دی، انګلینډ ته تللي هلته لوبې کوي یا بهرني ملکونو کې لوبې کوي، خو تا برعکس انګلینډ پریښوستو. که څه هم هلته ډېر ښه پرفارمنس کړی دی په کورنیو کلبونو کې د انګلینډ، خو بیا هم راغلی افغانستان ته، علت یې څه و؟ علت د مینې، مینه علت ده. هر چا خپل سوچ فکر وي، که کرکټ وګورئ، سهولت وګورئ، د انګلینډ ته هر څه کې بهتره ده، خو بس وطن سره ما مینه ده، په دې خاطر زه غواړم خپل وطن نه کرکټ وکړم. که د انګلینډ کې چې د کرکټ کوو، که د هغې په اړه ووایه چې کلب سره هم لوبې کولې، کوم اننګزونه مو کړل ورسره، ښه پرفارمنس مو ورسره وکړو، وکټې بالینګ او منډو په باره کې که راته ووایه. اننګزونه خو ډېر مې کړل الحمدلله. زه چې خپل همالته پریمیر لیګ لوبې کوم، پریمیر لیګ کلب کې هم، پریمیر لیګ ټورنه هاي لیول ده، نو په اول کال ما ډېر ښه پرفارمنس وکړ، زه میډل سکس اکیډمی راوغوښتم، پرفارمنس مې ډېر ښه دی، 100 میم کړي دي، پرفارمنس مې ډېر ښه دی، 100 میم کړي دي، 50 میم وهلي دي او 15 لوبغاڼې هم سوځولي دي په اننګس کې. زما ټول نه چې کوم مطلب بیټنګ ښه پرفارمنس یو سل 30 منډې مې کړي او وہ لو پان میں سزول پہ بالنگ میں دا بیسٹ فگر نے ډیر ښه. که دې تراشو چې په افغانستان کې او بیا په بهرنیو ملکونو کې مو د خوخي کرکټر څوک ده؟ په افغانستان کې خو رحمت شاه جی او ګوروز، او بهرنیو کې ویرات کوهلی او کین ویلیامسن. د انګلینډ پری خوستو سره سره مو یو بل افتخار هم دلته وکړو، یو اکاډمي مو پرانستله د ایزر سی سی په نوم باندې، دا مو په کوم مقصد په کوم نگاه باندې پرانستله دلته؟ ولا وطن کې غربت ډیر زیات ده، لکان میچ فیس نشي ورکولی، نو ما دا سوچو که چې راځه د لکان ته هم فایده وسي. زیاتره لکان داسې غریبانه چې په میاشتو میاشتو میچونه نشي کوی د اقتصاد د وجې نه، نو ما ویل دوی ته فایده وسي، نو په دغه سو یو سوچ هم پرانستل شوی ده. نور څه بزنس مزنس پکې الحمدلله نشته، یو سوچ ده. که دې ایزد سی سی باره کې راته وایي چې ایزد سی سی معنی څه ده او نور؟ دا ایزد یو بیټونو کمپنی ده، فکټری ده، نو انجمن زشان خان نومیږي، په لندن دوبۍ کې د خپل فکټری ده، نو یو ډېر ښه انسان ده. او زه خپله د ایزد لندن کې چې کوم ټیم ده هغې نه مزه لوبه کومه،
نو بس هغه ما ته ویل لاړ سه چې څنګه ته غواړې هماغه شی وکړه افغانستان کې. نو دلته زه خپله کپتان یم د زیډ سی سی ټیم، نو ان شاء الله امید لرو چې خلاص راوند راوړو. بالکل زیډ سی سی کې هم در سره غټ غټ نمونه دي په دغه لوبډله کې، که دغه یادونه راته وکړي. زیډ سی سی کې را سره نېشنل ټیم پلیران دي، صدیق اتل، اعجاز احمد زی، د سی بی ای لوبډلې الاندور ناصری او فریدون، داسې انډر 19 هلکان دي. مطلب چې کوم سکواډ زمونږ 15 الحمدلله ټول داسې دي چې چا انډر 19 کړی، څوک نېشنل ټیم لیول دي، ټول پروفیشنل دي. بالکل که راته خپل پلان ووایاست چې پلان مو څه دی د افغانستان نه لوبې کول، اوس که څه هم تاسو دلته انټر کلب هم لوبه وایئ، دلته هم لوبې کوئ، راتلونکي کې پلان څه دی؟ ما خو تیر کال هم دا گریډ 2 گریډ 1 کال الحمدلله پرفارمنس مې ډېر ښه و، درې څلور مینه د میچ مې واخیستل هغې کې، او سینټر کلب کې مې هم 15 لوبې کې 2 کې اسټایلش پلیر راغلم، 2 کې مین آف د میچ واخیستل. نو پلان مې دغه دی چې وطن لپاره ولوبېږم، او د هر یو لوبغاړي دغه ارمان وي چې خپل وطن ته لوبه وکړي، نو ما هم دغه یو ارمان چې وطن ته ولوبېږم. ډېره مننه که په وروستیو کې د پیغام وایاست اورېدونکو ته. بس پیغام هم دا دی چې کوشش کوئ نېشنل ټیم کم لوبغاړي دي، سپورټ یې کړو، دعاګانې ورته وکړو. کرکټ کې سخت دی او ښې ورځې راځي، خو هغه ښې ورځو کې چې څنګه سپورټ کوو هغسې په بدو ورځو کې مونږ سپورټ کوو. ډېره مننه چې وخت مو راکړو. ژوندي اوسئ. مننه تاسو.